السلام علیکم، زه یم ریحان د ټیکنیکل ریحان چینل څخه. ګران ملګریو، یو بهترین ذریعه د هغو کسانو لپاره چې چا د وایفل اپلیکیشن نه دی مونیټایز کړی. د هغه کسان چې وایفل اپلیکیشن یا وایفل اکاونټ یې مونیټایز کړی نه دی، دغه کسان دی اوس تشویش نه کوي. تاسو لپاره یو بهترین ذریعه او بهترین سهولت دی ملګرو، چې تاسو ته مې دغه سهولت برابر کړی دی چې تاسو زر ته زر خپل اکاونټ مونیټایز کړئ. نو ملګرو، پر همدغه ویډیو کې درته طریقه ښایم چې تاسو دغه ویډیو سکیپ کوئ. مخکې له دې چې دغه طریقه باندې تاسو پوه شئ، زما یوټیوب چینل مې که نه سبسکرایب کړی، یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. ویډیو ته مو که لایک نه ورکړی، لایک در سره ورکړئ. کومه پوښتنه غوښتنه لرئ د ویډیو په کمنټس کې راته ویلی شئ. نو ملګرو، سوپر لایکونه ډېر کسان پوښتنه کوي، لکه ما تېره ویډیو کې ویلي وو، که چېرې تاسو خپل اکاونټ مونیټایز نه کړئ 45 ورځو کې یا په 2 میاشتو کې تاسو شرایط بیا سختېږي. نو ډېر کسان په تشویش دي چې مونږ یې څنګه مونیټایز کړو. نه سوپر لایکونه پیدا کوو شو او 15 کسان خو بیخي نشي را پیدا کولی. نو دې لپاره تاسو ته یو بهترین سهولت برابر کړی دی. نو ملګرو، ټوله طریقه یې همدغه ویډیو کې درته ښایم. سیده ملګرو، نو تاسو ما ملګرو څه کوئ؟ تاسو ماته وایفل ته میسیج نه کوئ. لکه تاسو کتلی شئ زما سره سوپر لایکونه څو دي؟ 0 سوپر لایکونه دي. او که چېرې زه همدې ځای ته راشم، صحیح ده ملګرو، نو دا ځکه زه په ټول افغانستان کې څو مقام لرم؟ 3 مقام لرم. ریحان کینګ و دغه 3 مقام لرم. دا 10 غوره کسان په افغانستان کې دي چې زیات سوپر لایکونه ورکړي دي. او دغه 19 لایکونه چې ماته تاسو ته ښکاري، دغه ما خلکو ته ګفټ کړي دي چې ورځ په ورځ موږ ته راکمیږي او موږ بیا خلکو ته ورکوو. او دغه ولنی اکاونټ چې تاسو ته ښکاري، دغه ولنی اکاونټ زما د ملګري یعنی بیسټ فرند دی، چې دغه کې موږ سوپر لایکونه د وایفل کمپنۍ څخه په $80 باندې اخلو او بیا موږ له دې اکاونټ څخه موږ تاسو ته ګفټ کوو. نو ماته به وایفل کې یعنی زما ته به موږ ته به وایفل کې میسیج نه کوئ. تاسو ته موبایل پر سکرین باندې زه واتساپ نمبر پرېږدم، دغه واتساپ نمبر ته به راته میسیج کوئ چې تاسو ته زه سوپر لایکونه درکړم. نو ملګرو، ما په تېره ویډیو کې ویلي چې تاسو کومه پوښتنه غوښتنه لرئ ټلیګرام ته راشئ. نو صرف هغه کسان ماته واتساپ ته میسیج وکړئ چې هغه سوپر لایکونه غواړي. نور کسان ماته واتساپ ته میسیج مه کوئ. صحیح ده ملګرو؟ نو صرف هغه کسان چې سوپر لایکونه ضرورت لري. نو ملګرو، که چېرې تاسو سوپر لایک ترلاسه نه کړئ، یعنې اکاونټ مونیټایز نه کړئ زر تر زره، تاسو په وایفل کې هسې لګیا، یعنې کومه خوري چې دغه بس دي، تاسو زر تر زره اکاونټ مونیټایز کړئ. که چېرې تاسو ویډیو زیات ویوز اخلي، زیات کمنټونه اخلي، زیات لایک اخلي، هغه درته ګټې ته تمویږي. که هغه 0.005 سکنډ هم وي، تاسو ته ګټې ته ځي. نو که چېرې تاسو اکاونټ نه مونیټایز کړئ، تاسو پکې کار کوئ، هیڅ فایده درته نه کوي. نو ملګرو، وایفل کې راته موږ ته میسیج مه کوئ. تاسو ته واتساپ نمبر دغه موبایل پر سکرین باندې ښکاري، همدغه واتساپ نمبر ته میسیج وکړئ چې تاسو ته اکاونټ ته مونږ سوپر لایکونه درکو. نو ملګرو، پام مو چې وي دغه سوپر لایکونه مونږ به څه اخلو. تاسو ته دغه سوپر لایکونه چې تاسو ته ښکاري مونږ په $80 باندې له کمپنۍ څخه اخلو، د وایفل کمپنۍ څخه په $80 باندې اخلو، بیرته مونږ تاسو ته درکوو، یعنې مونږ یې په $80 باندې اخلو. صحیح ملګرو؟ انشاءالله د نورو کسانو لخوا به تاسو ته بیخي زیات تخفیف وي. نو ملګرو، د دې لپاره زما دغه ریحان کینګ و آی ډي مې که نه وي فالو کړی، همدغه در سره فالو کړئ. او زما اسلانډ مې که نه وي جوین کړی، دغه اسلانډ هم در سره جوین کړئ. ټیج ریحان دغه هم در سره څنګه کړئ جوین کړئ. نو ملګرو، تاسو ته اوس تشویش بیخي کوئ، ما تاسو زر تر زر خپل وایفل اکاونټ څنګه کړئ مونیټایز یې کړئ چې تر څو تاسو ته بیخي زیاته ګټه راشي. صحیح ملګرو، دغه فالوورز لایک درته هیڅ پیدا نه کوي، کوم ویوز لایکونه هغه هم درته پیدا نه کوي. صحیح ملګرو، نو تاسو موږ ته واتساپ کې میسیج وکړئ، موږ تاسو ته سوپر لایکونه درکوو. نو مخکې له دې چې تاسو دغه اکاونټ مونیټایز کوئ، موږ ته واتساپ کې میسیج کوئ. نو ملګرو، که ویډیو مو خوښ شوی، ویډیو در سره لایک کړئ، ملګرو ته حتما در سره شیر کړئ، د وایفل اکاونټ ملګرو ته در سره شیر کړئ چې هغه ورڅخه ګټه واخلي. نو ملګرو، تر بلې ویډیو پورې ښې چارې.